بسم اللہ الرحمن الرحیم پختون نیوز ڈاٹ کام دے طرف نا یو پیرا بیاتا سہر کلے ویو ملگرو پدی وقت من سرا دسیر دسیمی اسی دن کے صدیب الرحمن سے موجود دے داغنا دا بورنگ حوالی سے تبوسنا کو سس بورنگ حوالی سے سا خیال لچی دا کامیاب دے یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم جس تاس رتیم دیزا شکر گزارم سپا دم را یخ موسم کی یا دم را حالات کی تاس را لے تاس را زمین سیر او دوام فکرم پدې من تاسو زمونږ د بورنګ پارک تاسو کوی دا تقریبا څه دوه کال شو چې زمونږ د عوام ته مو ټول خلکو ته ډېر مشکلات دي په سلسله کې او هغه خدای په کامیاب کړل او تقریبا څه شپږو کې داسې راوتلل چې هغه ته د عوام مشکلات هر څه ختم شو اوس دومره اوبه راووتې چې زمونږ یمن کوسل ټوټل انشاءالله مال او مال شپږو کې او پدی منتا کے سائل سے بے شیر وئی چی خائص چی پخاندہ شی اننگی شی اولونا اولونا او دا دا سی نظاری دی چی توبی پکی باتی گی او نن تند ماتا ہم کمی تندی پکی باتی گی پختون نیوز شکریہ منگا تاکو پورے دا ٹیم دا نن پسیر کی تقریباً دغا اوشو دا درے بورنگ اوشو کا نا زمون بورنگ کامیاب شو وہ سر شزاد دغم بورنگ دغا شورو دے امید کو چې دا به ما دغه شي کامیاب وي اور ان شاء اللہ جی زمنگ دا امید دے کہ ان شاء اللہ اوپر اوقات دے چچا تے دی ضرورت من باغلو کو تے یہ بورنگ دا خرچہ سو کا دا گئی ان شاء اللہ جی ردی بورنگ دا خرچہ من دا خپل ادا کر او چ سوت مخاس رکھے جاری دا چ سوت دین اس کی اور اللہ دا دار دا دې څه شي دا اول زموږ دا سر شو نو دا تقریبا 1700 کور دا غینې نه څه دا 150 کور هر کور دې نه حاله دا سړی دې پکې دې وا یو کو ډېر تکلیف الله رحم وکړي او دې شه دا دا دې زموږ سره بار نه ټول کې کور باندې مالدار چې خلک دا هغو کس په ډبلې نه ماتي زمنګې پکار دې ته بتخ نه سجوړيږي زمنګې پکار دې ته بتخ نه سجوړيږي نو تبر فاصله ده کوتک نه سجوړيږي ما
کیمرامین سبدلی خان سرا زیم شکیل ملک پختون نیوز ڈاٹ کام سیر دندائی ضلع شانگلہ.